درمن لیدونکو سلامونه نیکی هیله او وخت مو په خیر زه نعمت الله رحیمی هم او دا وخت میدان وردګو په ولایت کې هم دا د کابل کندهار میدان وردګو غزنی دی ولایتو ته غزیدلې لوی لار ده په لار کې مو دلته د موټر ولیدلو چې زما پان باندې د میدان وردګو ولایت د ترافیکو لخوا دا کار شوی دی دلته یو موټر چې د یو ترافیکی پیښې ښکار شوی ده په سره رنګو باندې رنګ شوی ده او د دې پای په سر باندې کینولی او دلته لیکلی دي چې بی احتیاطي مو ژوند اخلي واقعا ډیر ښه اقدام ده ځکه دې ته په کتو سره کیدای شي ځینې کسان عبرت واخلي د عبرت درس یې ورته او بی احتیاطي ونه کړي دې خواته هم لیکلی دي احتیاط مو ژوند ژغوري په ډېرې بخښنې سره احتیاط زندگی شما را نجات میده نو هیله ده احتیاط وکړئ ویډیو مې د دې لپاره وکړه چې په کوم ځای کې چې دا موټر د خلکو د توجه لپاره ایښودل شوی ده نو همدغه ځای کې لږ وړاندې یو ټیلر د کوچني موټر څخه مخکې کیدلو نو ډېر کم پاتې و چې یو بل سره ولګي نو د دې سربیره چې دلته دا موټر د عبرت د درس په توګه ایښی ده بیا هم ځینې کسان بې احتیاطي کوي نو هیله کوم د ځان او که د ځان لپاره نه کوئ د خپلې کورنۍ سترګو ته وګورئ او احتیاط وکړئ موټر چې ده داسې یو شی ده دا شټرنګ چې د چا لاس ته ورغئ که لږ هم بې احتیاطي وکړي نو د چا خبره منګی کله کله ماتیږي نو لاندې سره زه درڅخه خدای پاماني اخلم میدان وردګ ولایت ته روان یو تازه خپرونې به وڅاره یار ډېره زیاته مننه السلام علیکم.